آریانا تازه خبرونه ننشبا ده نسرین شیرزاد بشیر سره پر روان پسرلی که پا افغانستان که لجگره ایز دول سخه پا مشوره تی رول ده نریوال سرتی رو ده ماموریت ده بدلی دو فرمند امریکا رو لازم شد دریز پا ولسو جرمی فی خوگی ده مرکزی بغلان ده دو پا خانه یو چارواک دلاس لرول بابا دلوی تنموالی ده مسئولین رو سرگندوانی او پا چین که ده ازمک خواهی دو پا پیخه که دل از گونو کسانو مرینه بسم الله الرحمن الرحیم در آریانا تلویزیون قدر منو لیدم کو سلام من شنبه در روان مریض کال در مرکومی دروشت ما چه در جنوری لدول سمینی که سرا سم کری در سی سو کال رون پکیا پاون کری دیدیم حال باش پڑو خبرانو تا امریکا تا در افغان ولس مشر در سفر پلار که ولس مشر حامد کرزی لخبل امریکایی سیال باراک اوباما سره حکلی ترسی دلی چه بر روان پسرلی که با پا افغانستان که در امریکایی سرتی رو جنگی رول پر ملاتر بدل شي باراک اوباما له افغان ولسمشر سره په ګډ خبري کنفرانس کې ټینګار وکړ چې دوی به له 2014 کال وروسته خپل ماموریت د افغان پوځ په روزنه او د القاعدې د غړو په لټون متمرکز کړي زموږ همکار عبدالعزیز کریمي د موضوع په اړوند نور جزئیات په خپل ریپورټ کې وړاندې کوي افغان ولسمشر حامد کرزی له خپل امریکایي سیال باراک اوباما سره په دې سله شوی چې په راتلونکي پسرلي کې به د جګړې مشري افغان ځواکونه کوي په سپینې معنی کې له خبرو وروسته ولسمشر اوباما وویل دواړه سره سله شوي چې ناټو به له راتلونکي پسرلي نه له افغان ځواکونو سره مرستندویه رول ولري تر دې وړاندې د شیکاګو په غونډه کې موافقه شوې وه چې په ټول افغانستان کې به د امنیتي چارو واګې تر راتلونکي دوبې پورې افغان ځواکونو ته سپارل کیږي خو اوس د نوې موافقې له مخې دا چاره به په راتلونکي پسرلي کې ترسره کیږي پدې پسرلی کې به افغانان په ټول هیواد کې په رهبري کې وي د دې معنی دا نه ده چې د امریکایي ځواکونو په ګډون به ایتلافي ځواکونه نوره جګړه نه کوي دوی به له افغان پوځیانو سره په ګډه جګړه کوي په دې معنی چې که څه هم افغانان به رهبري اخلي زموږ حضور او د کار بڼه به بدله وي موږ به د روزنې مرستې او سلا مشورې رول لرو ولسمشر حامد کرزی نویو پرمختګونو ته په اشاره وویل چې په راروان پسرلی کې به د افغانستان له کلیو څخه بهرني سرتیري خپلو مرکزونو ته راووځي هغه په قطر کې د وسلوالو طالبانو لپاره د دفتر د پرانستې په اړوند د باراک اوباما له موافقې هم یادونه وکړه موږ به د قطر په دوحه کې طالبانو ته د دفتر پر پرانستلو سره سلا شو له دغه دفتر نه به طالبان د افغانستان د سولې د عالي شورا له استازو سره مخامخ خبرې کوي موږ به په دې خبرو کې د پاکستان په ګډون د سیمې د هیوادونو مرسته هم وغواړو او له امریکا او خپلو نورو متحدینو سره به خپل ټول وس وکړو څومره ژر چې کیدای شي په افغانستان کې سوله او ثبات ټینګ شي د امریکا ولسمشر ونه وویل چې تر 2014 میلادي کال وروسته به څو امریکایي پوځیان په افغانستان کې پاتې وي خو ویل چې له ولسمشر کرزي سره یې په خبرو کې تر 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د امریکا د ممکنه حضور مسله هم شامله وه باراک اوباما وویل که چیرې د افغانستان محاکم امریکایي پوځیانو ته د دوه اړخیزو امنیتي تړون له مخې قضایي خوندیتوب ورنه کړي امریکا به تر 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې کوم سرتیری ونه لري پر دې امنیتي تړون د واشنګټن او کابل لخوا بحثونه روان دي له واشنګټن څخه په ځینو راپورونو کې ویل شوي چې اوباما پر دې غور کوي څو تر 2014 میلادي کال وروسته له 6000 تر 15000 پورې امریکایي پوځیان په افغانستان کې پاتې شي چې افغان امنیتي ځواکونه وروزي او مرسته یې وکړي ولسمشر کرزی په 2014 کال کې د آزادو عادلانه او دیموکراتیکو ټاکنو د ترسره کولو په اړه د افغان حکومت طرح وړاندې کړه چې اوباما یې هرکلی وکړ او ټینګار یې وکړ چې د امریکا د متحده ایالتونو رول به په دې ټاکنو کې له هیڅ یو ځانګړې کاندې څخه ملاتړ نه بلکې د عادلانه او رڼو ټاکنو له ترسره کېدو څخه ملاتړ وي د افغانستان د ملي دفاع وزارت وایي ملي اردو د هوایي ځواک او لوژستیک په برخو کې له ستونزو سره مخامخ دی لوی درسي شیر محمد کریمي مشرانو جرګې ته وویل چې د لوژستیکي او نورو الوتکو د کمی له کبله د دوی 50 فصلو کې ورځني فعالیتونه نه اجرا کیږي په پوځ کې د اداري فساد ستونزه بله هغه مسله وه چې لوی درستیز یې یادونه وکړه او زیاته یې کړه د سمون لپاره یې جدي هڅې پیل کړي دي دا په داسې حال کې ده چې امریکا ته د افغان ولسمشر په مشرۍ تللي پلاوي وایي چې د افغان پوځ د سنبالولو په باب امریکایي چارواکو ډاډ ورکړی دی بیا هم عزیز کریمی ریپورت لري
د افغانستان مشرانو جرګې د ملي دفاع وزارت لوی درستیز خپلې غونډې ته وربللی و. تر 2014 کال وروسته د افغان پوځ د تیاریو او هغو ستونزو په اړوند معلومات ورکړي چې سر له وسه افغان پوځ ورسره مخامخ دی. لوی درستیز که څه هم د کمیت له پلوه په تیرو لسو کلونو کې د افغان پوځ پرمختګونو ته اشاره کوي، خو زیاتوي چې د وسلو، الوتکو او لوژستیک په برخو لا هم له ګڼو ستونزو سره مخامخ دی. د هغه په وینا د الوتکو د کمۍ له کبله د 2500 کې ورځنۍ چارې نه ترسره کیږي. تیاری چې موږ لرو کفایت نه کوي، او په ولایاتو کې مو نظر په ضرورت تقسیم کړي دي. هغه هم کله تعلیم و تربیې ته ځي، کله یې پرزه نه وي، کله عوارض لري. یعنی سل په سلو کې کومې تیاری چې موږ موجودې لرو هغه هم همیشه حتی 50% هم په هیواد کې روزمره فعالیت آماده نه دي. دا په داسې حال کې ده چې افغان ولسمشر او ورسره پلاوی د امریکا په سفر کې د هغه هیواد له امنیتي چارواکو او ولسمشر باراک اوباما سره په خبرو کې د افغان پوځ پر سمبالښت ټینګار وکړ. افغان پلاوی وایي چې د افغان پوځ د سمبالښت په برخه کې د امریکایي چارواکو تازه ژمنو دوی هیله من کړی دی. په همدې حال کې د افغانستان د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز وایي چې په هیواد کې د امنیت د ټینګښت لپاره یې د عقاب د عملیاتو پلان امنیت شورا ته وړاندې کړی دی. د ښاغلي کریمي په وینا په دغه پلان کې 19 وزارتونه شامل دی چې په سیمو کې د امنیت له ټینګښت وروسته خپلې پرمختیایي پروژې عملي کړي. د خبرونو دوام. لوی څارنوالي وایي چې د بغلان دوه پخواني چارواکي محمد کیمن او امیر ګل په 18 قضیو کې تورن بلل شوي دي. د لوی څارنوالۍ د پوځي چارواکو مرستیال مشرانو جرګې ته وویل چې لوی څارنوالۍ د دغو دوو پخوانیو دولتي مسؤلینو د نیولو امر صادر کړی، خو دغه کسان لا هم آزاد ګرځي. مشرانو جرګې امنیتي ارګانونو ته سپارښتنه وکړه چې تورن کسان ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. د ملي امنیت مسؤلین وایي دوی نه پوهیږي دغه تورن کسان چیرې اوسیږي. عزیز کریمی ریپورت لري. د لوی څارنوالۍ پوځي چارو مرستیال ډګر جنرال عبدالفتح عزیز د شنبې په ورځ مشرانو جرګې ته وویل چې د مرکزي بغلان امنیه قمندان محمد کمین او ولسوال امیرګل د دوی لخوا په 18 جرمي قضیو کې تورن بلل شوي دي. د هغه په وینا د مرکزي بغلان دغه دوه پخواني مسؤلین د ملي اردو د درېو افسرانو په وژنه د دولت پر وړاندې په بغاوت او د دولت د څلور نوي میله وسلې په تښتولو تورن دي. هغه وویل که څه هم دوی د نیول کېدو امر صادر کړی، خو دغه کسان لا هم آزاد ګرځي. ارتباط قمندان امنیه ولسوالی که کمین نام داره و قمندان نظم یا مک سابق ولسوال بود امیرگل، بنابر 17 دلیل اگر شما حوصله دارین که ما بکنیم، این 17 دلیل بوده. بنابر این 17 دلیل تای 5 قرار گرفتاری، 10 مکتوب به قمندانی امنیه ولایت بغلان و ارگانهای امنیتی بغلان، 4 مکتوب به وزارت داخله سارنولی تقاضا کرده تا این مردم تسکیر کرده و تحقیق بسپارند که نا هم محکمه شد و متاسفانه تا بال ایده نفر به سارنوالی معرفی نشده. امیدوار هستم که ارگانهای کشفی و امنیتی هرچی عاجل قاتلین و کسایی که دخالت دارند در قتل اینا را تسگیر بکنند و مجی قانون بسپارند. په داسې حال کې چې داسې رپورټونه خپره شول چې امیرګل او محمد کمین په کابل کې په یو حکومتي مېلمستون کې اوسیږي، خو د ملي امنیت مرستیال وایي چې دغه کسان تښتېدلي او دوی نه پوهیږي چې چیرې پټ شوي دي. قاتل معلوم است ولی ما از این آگاهی ندارم و نه ایره تایید کرده میتونم که قاتل در مهمانخانه های ریاست جمهوری است و در مهمانخانه های جای دیگه است. میفهمند که در کجا هستند، لطفا آدرسش را بگویند که بر ما آسان شود که ما را بگیریم. په بغلان کې د ملي بوردو د وژل شویو درېو افسرانو د کورنیو غړو له مشرانو جرګې غوښتي چې په دغه قضیه کې ښکېل کسان باید د قانون پنجو ته وسپارل شي. د پوهنې وزارت وایي د نورو کلونو په پرتله سږکال د دغه وزارت بودیجه لږ تطبیق شوې او دی نشي کولی له هغې دفاع وکړي. د پوهنې وزیر وایي چې د دغه وزارت محلي بنسټونو د پوهنې د پرمختیایي بودیجې په تطبیق کې ناغېړي کړې ده. په هغو وزیرانو کې چې ولسي جرګې یې د استعضا پرېکړه کړې، د پوهنې وزیر هم شامل دی. د پوهنې وزارت د هغو وزارتونو په لیست کې شامل دی چې ولسي جرګې یې د استعضا پرېکړه کړې ده. د دې استعضا لامل په سلو کې له 500 د لږې انکشافي بودیجې لګول ښودل شوي دي. د پوهنې وزارت په ولایتونو کې د بودیجې په لګولو کې د محلي چارواکو په ناغېړۍ نیوکې کوي. همت شما کردین ول نام من یک شده آله کوتاهی را شما کردین، خوب است که ما استضا شد. تطبیق بودیجه ما و شما از بودیجه پارسال ما به بسیار پیشانی باز در هر محکمه جهان که مرا ببرین از مصرف بودیجه پارسال ما دفاع کردم میتارم، اما دوستا از مصرف بودجه امسال ما دفاع کرده نمیتونه. خود پوهن وزیر وایی د ستونزه د حل په موخه د مرکز ځینې صلاحیتونه باید ولایتونو ته ولیږدول شي.
یک نقطه را پش میکنم سرش فشار وارد کردیم که هر قدر که میتونه صلاحیت ها باید غیر مرکزی شود، صلاحیت ها باید از کابل بیرون شود و ولایات برود. او چرا دوستان عزیز؟ او به خاطر که به جای یک رئیس مالی ما 35 رئیس مالی داشته باشه. د پوهنې وزیر چې د سلیر ویشتو ولایتونو د پوهنې رئیسانو د پلان جوړولو د ورکشاپ د پای په غونډه کې په کابل کې خبرې کولې، وویل چې اوس هم 3 میلیونه زده کوونکي د ناامنیو له امله ښوونځي ته نشي تلای. د پوهنې وزارت د شمیرو له مخې په افغانستان کې ناامنیو د نږدې 1500 ښوونځیو دروازې تړلې دي. د پوهنې وزیر وایي د مسلکي ښوونکو او په ځانګړې توګه په 200 ولسوالیو کې د ښځینه ښوونکو نشتوالي د زده کړې بهیر له ستونزو سره مخ کړی دی. او دا هم اقتصادي خبرونه. د مالیه وزارت وی افغانستان د دې توان لري چې د مرستو ستره برخه د ملي بودیجې له لارې د هېواد لومړي توبونو ته په پام سره ولګوي. دا څرګندونې په داسې حال کې مطرح کیږي چې امریکایي چارواکو ژمنه کړې چې د افغانستان له ملي بودیجې سره هر کال د 1 میلیارد ډالرو مرسته وکړي. له دې سره په یوه وخت یو شمېر اقتصادي کارپوهان وایي د دې مرستو اغېزمنتوب او یا هم نه اغېزمنتوب د حکومت له راتلونکو پروګرامونو سره تړاو لري. در مسائل چگونگی مصارفات امریکا در افغانستان به مالی وزیر امریکا تا در خپل سفر پر مهال ویلی امریکایی چارواکو ژمنه کړې چې افغانستان له ملي بودیجې سره هر کال د 1 میلیارد ډالر مرسته وکړي. د حضرت عمر زاخیلوال په وینا په نږدې راتلونکي کې به دا هېواد 280 میلیون ډالره نورې مرستې هم وکړي چې د افغانستان دولت د بودیجې له لارې به ولګول شي. د مالی وزارت د چارواکو په وینا د دولتي بودیجې له لارې به د مرستو لګول د بهرنیو لخوا د هغو د لګولو په مقابل کې څو برابره زیات وي، خو د ځینې اقتصادي کارپوهانو په وینا د دغو مرستو اغېزمنتیا او نه اغېزمنتیا د حکومت په راتلونکي پورې تړاو لري. د کابل پوهنتون د اقتصاد پوهنځي استاد او د افغانستان د اقتصاد د عالي شورا غړي سید مسعود په وینا نړیوالې مرستې به په هغه صورت کې ګټورې وي چې حکومت له اداري فساد سره د مبارزې په لاره کې کوټلي ګامونه پورته کړي او په دې برخه کې د خلکو غوښتنې په لومړیتوب وګرځوي. اگر کمک های خارجی در افغانستان مانند گذشته به کار ببریم که خارجی هم در خط دخالت کنه و داخلی هم خود دخالت کنه و در خط نوی بازی شو با این کمک ها، در خط یک چیز بازی است که با 60 میلیارد دلار چیزی نتونستیم، دو یک میلیارد دلار چیز نخواد تونستیم، ولی اگر تو باشه که باز ما هر دلار را کار میکنیم و در خط پرسان بکنیم و بازگو کنیم و بازجوی کنیم که چیکونه به کار رفته و مسئولیت از اون هم باید سنجش کنیم علمی، من فکر میکنم که ما در ظرف 2 پلان 5 ساله با نیمی کمک های کمی که شاید بعد از او امریکا و غربی ها با امروی ما انجام بتن ما بتانیم کار را انجام بدیم. در مالی وزارت وایی افغان حکومت اوز کولشی لشوی امرست سخه پا پراختی پروگرامونو که سمگت واخلی. در دی وزارت وایان زیادوی چه پروسته چو کلونو که در افغان حکومت یا عمده گختن دا وچه نریوال امرست در ملی بودجه للاره ولگه ولشی. در سال 2009 بانک جهانی یک راپور نشر کرد که هر آن مصرفی که از طریق بودجه ملی افغانستان شده در بخش های انکشافی حدود 73% از لحاظ کیفیت و کمیت منظمتر و بالاتر و خوبتر بوده نظر به ای که بودجه غیر اختیاری مصرف شده. د مالی وزارت د شمیرو له مخې په تیرو لسو کلونو کې له افغانستان سره د شویو مرستو 80% بهرنیانو لګولي او په عین حال کې د افغانستان د پراختیایي بودیجې 80% غیر اختیاري وي. د دې وزارت چارواکي وایي د دغو مرستو ډیره برخه چې د بهرنیانو لخوا لګول شوې مثبتې پایلې نه درلودې. در یعنی تلویزیون ما از اولیدون که سلام تست و در خبر طولم کارن نمانه نکامه او سم پامکلی ده هوا ده حالات ورند و اینی تا 40 سانتیگرید به کچه اتکل شویدی پا کابل که سبا آسمان شین ده تودوخی الور درجه منفی یو تیتای منفی و هرات که هم آسمان شین ده تودوخی الور درجه شپک تیتای منفی یو مزار شریف که به سبا آسمان زای وریزوی ده تودوخی الور درجه چلور تیتای منفی دو جلال آباد هم آسمان شین ده تودوخی الور درجه 2 تیتای 2 پا پاک قندهار هم آسمان شین ده تودوخی الور درجه 9 تیتای 0. لملتی و مننش به مو بخیر. ډېر خدمه نیلدون کوله ملتیا مننه. دا مهالنۍ خبري سروې چې په همدې ځای پای ته ورسېد. تر بیا مو په پاک الله سپارم، شپه مو بخیر.